بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نن متاسي تا تايفايد فيور یا د محرقی د تبی معرفي کو در معرفي کو چې د محرقی تبا څه شه ده باندې با مکمل تفسیری خبرې کو چې محرقا څه قسم بیماری ده څه قسم مرض ده په څه طریقه د هغې نه بچ کیدلی شو او خلاصېدلی شو اول راځو د دې په کازیز یا په علتونو کې چې ګرام نیګیټیو بکټریا چې سلمونیلا تایپی یا سلمونیلا پارا تایپی دا د هغې عمده لامل دی بل دې ته انټیریک فیور هم وایي انټیریک فیور کې بیا هم ټایفایډ او پارا ټایفایډ فیور مترادف نومونه دي چې د یو د بل په ځای باندې یو کارېدلی شي کارولی شي ترانسمیشن د دې خورېدل د چا نه کېږي د دې اصل سورس او هغه منبع او ریزروایور هغه څه شی دی هغه انسانان دي په انسانانو کې ډایرکټ کنټیکټ دی او یا انډایرکټ کنټیکټ دی مستقیم تماس دی او غیر مستقیم تماس لکه بله محرقه د یو ناروغ څخه د یو انسان نه یا بل چلیږي انتقالیږي د مستقیم او غیر مستقیم تماس په ذریعه خو د ملوثو خوراکونو د ملوثو مایاتو د ملوثو اوبو څخه یو انسان څخه بل ته انتقالیږي بل د ټایفایډ فیور پتوجنیسیس یا د دې دغه د مرض د لګیدلو هغه طریقه چې څه قسم د ټایفایډ میکروب زی او په کولمو کې څه په ځای کیږي او مرض منځته راوړي نو د دې لاره فیکو اورل یعنی مطلب د خولې د لارې انسان ته انتقالیږي او بیا په غایته موادو کې بهر محیط ته هغه څنګه کیږي خارجیږي چې د هغې د وجې نه بیا نور روغ انسانانو ته دغه روغ وګړو ته انتقالیږي نو کله چې د خولې له لارې معدې ته لاړ شي ډیډینیم ته ورسیږي نو هلته په ایپیتیلیم کې ورننوځي هغې ته داخل شي او حتی لیمفایډ ټیشو ته هم انتقال شي د دې نه وروستو چې کله ڈیڈینیم ته د ورسیږي سمال انټسټاین چې کوم سب میوکوزا ده د میوکوزا د طبقې لاندینۍ برخه ده د هغې په پیر فچس کې هایپرټروفي منځته راوړي او بیا خورېږي د لیمپاتیټک سیستم په ذریعه او د وینې په ذریعه باندې د وجود څخه نورو برخو ته بیا یادونه کوم چې یوازینۍ د انتقال لارې د غایته موادو په وسیله د یو انسان څخه د ناروغ څخه روغ ته انتقالېدلی شي راځو د ټایفایډ فیور کلینیکل پریزنټیشن کې داسې وایو چې په دې کې تبی د کولمو یا د خېټې یا د بطن دردونه وي شروع کېدل د دې د 15 نه 21 ورځې وخت تبه ده او د کولمو دردونه دي اوله هفته کې که سټیپ وایز راشو په ترتیب سره په اوله هفته کې تبه وي په دویمه هفته باندې د خېټې دردونه وي بیا پس روز پارټ وي روز پارټ دا مطلب چې په خېټه باندې داسې داغونه راځي د ګل په شکل چې سایز یې د یو نه تر 15 ملي میتر نه زیات نه وي او بلانچیبل وي مطلب دا ده چې کله دې له موږ فشار ورکو نو دا ورک شي او کله چې ته فشار لرې کړو بېرته راښکاره شي نو دا د محرقی د تبې دپاره څنګه دي وصفي نښې دي په درېیم هفته کې انټسټینل بلیډنګ یا د کوچنیو کولمو یا د کوچنیو کولمو څخه بلیډنګ یا د وینې جریان شروع کیږي او ورپسې بیا هیپاټوسپلینومي ګلی دی زیګار او تورې څنګه کیږي د خپلې اندازې نه ګټېږي دا به بیا په بله ویډیو کې موږ تاسې تشریح کړو چې هیپاټوسپلینومي ګالي په ټایفایډ کې ولې او څنګه ورپسې له انټسټینل پرفوریشن یا د کولمو شروع کیدل دي د ټایفایډ د مریض لپاره خطرناک او مرګونی ثابتېدلی شي اقداماتو کې ډایری او کنسټیپیشن وی اکر وت ایکول فریکوینسی ډایریا یعنی اسهالات به وي یا به قبضیتونه وي هغه به په ایکول فریکوینسی ورځې اسهال هماغه نه ورځې به قبضیت همدغسې بلکس د سر دردی وي خوب ورسره بې ترتیبه کیږي خوب خرابیږي د ټایفایډ انسیفالوپاتی چې الټرډ مینټل سټیټس ورسره وي یعنی د ناروغ دماغي حالت خنې کنفیوژن وي ورسره ډیلیریم یعنی دا د
عصبی ناروغی او نخې دي دا پکې ایکیوټ سایکوسس دا د ټایفایډ په نامه کې لیدل کیږي. راځو ډیاګنوزز یا د دې تشخیص ته راځو چې د ټایفایډ د ناروغ تشخیص څنګه کیږي او څوک باید دې ناروغۍ په هکله په خپل ځان شکمن شي. یو هغه څوک چې هغه په انډیمیک ایریا کې چېرته چې د ټایفایډ ناروغي زیاته خوره شوې وي او ساحه کې زیاته وي نو باید هغه خپل معاینات وکړي. دویم هغه څوک چې د درې ورځو نه یا د دې نه زیاته تبه ولري ورسره د جی آی سمټم ولري یعنی د کولمو یا د معدې کومه ناروغي ولري او ورسره تبه هم وي نو د هغې دپاره هم پکار دی چې د مټې ټیسټ وشي یا معاینه ترسره کړي. ښه معاینه ورپسې د بلډ او د سټول کلچر یعنی د وینې او د غایته موادو نه د هغې کلچر کیږي. ورسره بون میرو ورپسې بون میرو مطلب دا دی چې د هډوکي د مغز معاینه کیږي. او بل امپیریک ډیاګنوز د هغه چا دپاره دی چې هغه دا علامات نه لري خو بیا هم په داسې یو ساحه کې اوسیږي چې انډیمک ایریا وي. ټریټمنټ یا علاج د دې دپاره په څو قسمو باندې دی. یو خو د دې محرقی په مقابل کې ریزیسټنس پیټرن یا د دوایانو په مقابل کې مقاومت دا زیات شوی دی. د هغې وجه داره چې زیات تر خلک دوایي کورس نه پوره کوي. دوا کې هغه مواد چې کوم پکې لیکلي هغه پکې نه یعنی بیکاره کمپنی استعمال وشي. د ډاکټرانو طرفه د کمیشن اخیستل یا مسئی دوا نه توصیه کول د مریض د خوانه د دوا پوره نه خوړل د دوایي پوره استعمال ونه شي او همدارنګه د دې وجې نه ملټي ډرګ ریزیسټنس MDR د مختلفو دوانو په مقابل کې مقاومت ایکسټینسیولی ډرګ ریزیسټنس کې راځي. ښه تداوي پس لین فلوروکینولون لکه سپروپلکساسین وغیرہ دا د علاج دی. 500 ملی ګرامه دو وخته سهار او ماښام دا ورکول کیږي. ایزیتروماسین دی همدارنګه سپرټزون دی او کاربابینین دی. که چیرته سیویر وي نو دوستانو بیا هغې دپاره ډکسا میتازون ورکول کیږي. ټایفایډ فیور په ادر کنډیشنز کې دا خبره کوو چې ریلپس کوي یعنی هغه څوک چې دوایي وخوري ښه شي یو څه مودې دپاره د هغې مروسه ناروغ بیا خپل علامات شروع کوي او زیاتره وخت د دوو نه تر درې هفتو پورې دا وخت د ریلپس ریسک هغه چا ته زیات وي چې څوک انټي بایوټیک زیات یوز کوي او کېدای شي چې دا کرانیک کیریج ته هم لاړ شي یعنی مطلب دا دی چې د محرقی ناروغ یو ځل ښه شي او د یو څه وخت ښه والی نه وروسته دا بیا کرانیک ته راشي. نو په کرانیک کې قدرمنو دوستانو بیا اسمپټومیټیک وي یعنی کوم علامات نه ښکاره کوي د ځان ناروغ ولې ټولنې ته ضروري وي. بل تر 1200 میاشتو پورې یعنی تر یو کال پورې کرانیک سټیج ښه شي نو ناروغ خلک په هغې نه اخته کیدلی شي. ریسک فیکټرونه د دې دپاره بالغې زنانه دي او بل هغه څوک چې د ځیګر ناروغي ولري یا د تریخي کومه ناروغي ولري لکه د تریخي ډبرې او داسې نور. پریوینشن او په وقایه کې داسې راځي چې صفا اوبو استعمال د حفظ الصحې مراتول لاسونه وینځل مخکې د خوراک نه وروسته د خوراک نه همدارنګه د شپې د خوا نه د خولې پاکول د غاښونو صفا کول دا ډېر ضروري وي. د مسواک نه استفاده کول کومه چې د رسول الله خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم سنت طریقه هم ده نو هغې هم ښه طریقه ده. او بله ورسره ویکسینیشن دي په پریوینشن یا په وقایه کې ویکسین دي د ټایفایډ هغه تطبیقېدلی شي. نو دا وو د محرقی په هکله باندې یو څو خبرې چې محرقه زموږ په ټولنه کې عامه ده. نو غوښتل مې چې تاسو سره یو څو خبرې د محرقی د ناروغۍ په باره کې شریکمه. خدای وکړي چې ستاسو خوښه شوې وي او استفاده مو کړې وي. په نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ هر ویډیو لومړی تاسو ته در ورسیږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.